السلام عليكم ورحمة الله. تاسو خو پور ته دا ګاډی وینئ، په دې کې به هم کومه خور به د دغه ګاډي په واسطه باندې کونډه شوې وي، کومه مور به تشه شوې وي، ګوره شوې به وي. هغلته یو شی لیکلي احتیاط مو ژوند ژغوري. ښه، دا زموږ ستاسو لپاره ایښي دي، خصوصا هغه ډریورانو په خاطر باندې دا ایښي دي په دغه لین باندې ښکته او پورته منډې وهي. زه به یو خبر درته وکړم، نن ورځ چې باراني ورځ ده، یوازې د کابل جلال آباد په لویه لار باندې 19 دانې ټکره شوې. څو نفره شهیدان شوي دي؟ په یو موټر کې 15 کسه شهیدان دي. دا ټول د یو کورنۍ خلک نه و. په دې سره 15 کورونه ړنګېږي، 15 میندې بورې کېږي، 15 خویندې کونډې شوې، څومره یتیمان د دې نه پاتې شول. فکر وکړئ، همدارنګه ولس تکر نور سیمې دي، یوازې ویل دی سروبي په ولسوالۍ کې شلو نفرو نه ډېر شهیدان په شفخانه کې یا هلته په روغتون کې پراته دي. زه حیران یم کله هغه خلکو ته، خصوصا هغه ډریوران چې په دې لین باندې ښکته او پورته ځي، دوی بیا ځان ته د کوم یو پکې له منځه لاړ شي یا حادثه وکړي، که نه هغه ته بیا شهید به وي. په والله که شهید یې، چې یو احتیاط نه کوي تا مرگ مردار دی. مردار دا علما به شاید از ما کلیپ ویني، مرگ دی مردار دی، چې ته احتیاط نه کوې. ښه پوهېږي چې په دې لاره زه په دومره سپیډ کې ځم، مخې ته بل موټر راځي، خو هغه سره لګېږي، نو دا ستا مرګ هغه شو، ته شهید شوې. قسم په الله کې ته شهید یې، په شهیدانو کې هیڅ نه راځي. شاید علما ویډیو وګوري، خپل نظر ورکړي، ځکه الله تعالی فرمایي بسم الله الرحمن الرحیم ولا تلقوا بأيديكم الى التهلكه. تاسو خپل ځان هلاکت ته مه ورکوئ، دا خپل ځان هلاکت ته. ته پوهېږي چې دا سړک دی مثلا د 100 د سپیډ نه دی، یا مثلا یو موټر تیریږي، معمولي درته هارن کې زیاتي تا کې اور شي، یو اکسلیټر ورکړي، د هغه نه ځان مخکې کوي، هغې خوانه بل موټر راځي سره مخامخ کېږي، لګېږي. ځان ته چې یوازې یو خدای دي وکړي چې ځان سین ته ورکړي. بیا تا سره سوارلۍ ناسته وي، تا سره غریبان خلک ناست وي، هغې راغلي مزدوري ته، یو څه پیسې یې ګټلي، درسو لاړ شي خپل فامیل ته ویسي، هغه ته په لاره کې واخلې زیاتي رخصت یې کې. څه فکر کوي؟ تا مرګ بیا د شهادت دی، په والله که جنت بوی مو وینې. خصوصا زما دا پیغام هغه ډریورانو ته دی چې هغه بې احتیاطي کوي، خصوصا دا زما پیغام هغه ډریورانو ته دی چې هغه نشهیي توکي استفاده کوي، بیا دا ډریوري کوي. بیا ځینې لا ځان ته یو شی ووایي چې دا سرتیری ډریور دی، که نه په دې اډو کې مختلف نومونه استفاده کېږي. خدا درته وایمه، که په خپل فامیل دی، په خپله کورنۍ دې زړه خوږېږي، په خپله اولادونو دې زړه خوږېږي، خو د الله لحاظ وکړه، د الله لحاظ وکړه، احتیاط وکړه. که چېرته وایې چې ښځه مې آینده کې خلکو ته لاس ونیسي، بچي مې آینده کې په کوڅو کې در په دره وګرځي، احتیاط مه کوه. چې څه کوې کوئ، د زړه د درد دی درته، د الله لحاظ وکړئ، خپل فامیل او خپل په کورنیو باندې رحم وکړئ. ځکه دا سړکونه تنګ دي، دا سړکونه د سپیډ نه دي. یوازې چې په یو ورځ کې په یو مسیر کې 19 دانې ټکرې اکسیډنټ کېږي، نو بیا ملامت شو په دې لاره ځي ورانې وزاره کوتېرې کوې را کوې. نو ستا خو دا کار دی، ستا خو همدغه کسب دی، نو ته ولې زړه تنګه؟ ولې مثلا دې ته زمینه مساعد ده چې بل څوک د تا د لاسه خدای مکړه د مرګ لومې ته لاړ شي، یا خپله ځان وغورځی، سین ته ځان وغورځی؟ دې کې خو فکر کوم چې هم ملامت یې، هم د الله حضور ته وځي، دغه نورو خلکو د قتل هغه ذمواري هم ستا په غاړه کېږي. ځکه هغه سورلۍ بیچاره د هغه ناسته ده، هغه ټول تا ته ګوري. ته چې لوچک سې، ته لوفر سې، ته نشهیي سې، بیا خو نو کار دې خراب دی. نو فقط دغه یو پیغام یو، شاید زما خبرې تیزې وي، خو زړه مې درد وکړ، ځکه په یو ورځ باندې 30 نفره یا 30 نفره هغه هم په اکسیډنټ کې، دا عجیبه ده. نو مسؤولینو څخه مې غوښتنه دا ده چې داسې سیستم جوړ کړي، دې ته وخت وټاکي چې یو سړی د هغه د خپل ټاکلي وخت نه مخته ځي. طبیعي خبره چې دا په لاره کې نارامي کوي یا سرعت یې تیز دی، نو دغسې خلک دې کښېني، بیخي جواز حتی لایسنس دې واخلي او رخصت دې کړي. زه وروره، تا سره نه د خپل ژوند اهمیت شته، نه د بل تا د ژوند اهمیت. نو هیله ده ویډیو سره خپره کړي. دغه کار چې چا کړی دی میدان وردګو طرف ته دی، دغه کار چې هر چا کړی دی، خصوصا فکر کوم ترافیکو ریاست کړی دی، دا د مختلفو لارو کې، که دا مسیر دی، که د شمال طرف ته مسیر دی، که د جنوب طرف ته مسیر دی، یا لوګر طرف ته مسیر دی، دا به ټول ولګوي. بهترینه خبره ده چې هر ځای کې ډریوران دې ته نظر شي او فکر یې کار وکړي، عقل یې کار وکړي، چې که زه هم بې احتیاطي وکړم نو شاید زما هم دا حل شي. ډېره مننه او درنښت. دغه ځینې عکسونه ډېر ترخره شو، دغه د لارې هغه مو واچو، دقیقه بښنه غواړو. الله خوشحال لرم. السلام علیکم ورحمتالله.
هغه خویندې ورونه چې په خارج کې اوسېږي او له دې کورونو څخه اسلامي مراکز دینی مراکز مسجدونه مدرسې ترې لرې وي په دې سوچ کې او فکر کې چې زما اولاد د دین څخه لرې پاتې کېږي. خورې وروره، تاسو لپاره قرآن کور اکاډمي موږ جوړه کړې ده، کوی سي په لاندې واټساپ موږ سره رابطه کې شي، انشاءالله تعالی ستا اولاد به له دغه خوږ علم څخه بې برخې نه کېږي.